جی تو الله صاحب دا ډیر د افسوس خبر ده چې دفعه 144 ډیسټریکټ انتظام یا ډی سی صاحب نافذ کړی ده او د هغې نه باوجود زموږ د ډسټرکټ نه ساوري بارته ځي لکه بیګانه په قتلو کې راځي چې ساورو ریټونه په بډاګرام کې ډیر زیات شوي دي غریبو خلکو ته ډیره مسله ده نو زه اخلاقي جرأت دا کیږي چې کله انتظام یا دفعه 144 نافذ کړل ده د ډی سی صاحب دا حکم چې کوم دی تعمیل نه کیږي نو پکار ده چې د اخلاقي طور ماته کې استعفا ورکړي د دې خو سمپل حل دی چې زه د تاسو ته سمپل حل ښیم بډاګرام ډیره یو وړې کې ضلع ده یو د شارګل مقام دی د چتر هلته چوکی شته دی هلته د پولیس والا اسې 24 ګنټې ډیپټی کوي هلته دې وردیږي ورته د اوګې په روډ باندې کې دی یو دوه درې پولیس والا وردی او دوه درې پولیس والا چې دی په سی پیک باندې وردی او یو دوه چې دی هغه د پټاکوټ کور دی خدای د کوم مقاماتو نومونه چې تاسو ته ما واغستل په دې مقاماتو آلریډي د پولیسو چوکۍ هم موجود دي د ډی ایس پي صاحب انډر کې دی ڈی پی او صاحب انډر کې دوه آلریډي کار هم کې موجود دي او 144 هم نافذ شوی ده دفعه کما هغې نه باوجود ساوري بار ته ځي نو دا زمونږ د سوچ سمجھ نه بالاتر ده دا خبره چې دا ولې داسې کیږي زه انتظامیا ته زه یو ځل بیا اپیل کوم چې دا عوام په دې مو مجبوره کوي چې دا عوام په خپله راوشي رابار شي او دا کوم ساوري چې بار ضلعو ته ځي عوام په خپله په دوه ماده کې اټیک وکړي نو دې سره به د ضلع امن خراب شي نو انتظامیا ته او پولیس ته ډی پی او ته ډی سی صاحب ته ڈی ایس پی صاحب ته ټولو ته ډېر عاجزانه ریکویسټ کوم چې دا کوم غیر قانوني کار دی چې دا دې بند کړی دی شي هغه که بډاګرام کې ساوري زیات شلله جو بیا دې بار ته وړي کنه خو فلحال زموږ بډاګرام کې موږ ته خپله ډېر کمی دی موږ له دلته نه پوره کیږي نو چې بار ځي نو دا ظلم دی او ظلم چې دی دا به مزید موږ نه برداشت کړو ډېره مننه